السلام علیکم لمبی لمبی سنگئی سرکار لالا بس الله شکر دے تو ګور کنا سنگ دانه می دل راولا لمبی او کنا سم مرضی غو درا پسرا واست معلوم داسې مرضیان بکار دی چې د خلکو پیړه سوځي او داسې شوړه شوړه خیراتونه ورکي سرکار لالا بس د دې مرضی پیسې لګی خیرا کا تا ته خپت د چې جمع دې کار کم شوه دے او هر چی ډیر زیات دی اوس په لګو پیسو باندې گزاره نه کیږي لمبی د پیسو نه خلاص وسه پیسې خیر ډیر دی خدا کسان لګ زر زر راولا پوره یو میاشت وشوه چې تا ما له نوی کس نه دی راکړی له نن دې راپسې دا کانکه وکړه وستو سرکار لالا عزیز کور کې خو نه ایسارومه خو چې څنګه مې نوې دانه لاسو له راشي نو ډایرکې تا له رارسومه لمبې ستا خبره په خپل ځای بلکل تیسه کور کې خو نه ایسارې خو مړه دا کسان لږ زر زر راولا کار مې بیخي په ځای ودرېدلی دی او دا والا د دې وچ سری په سر باندې پوره درې لکه روپۍ او زه مزې کوه یا لکه سوریا سا ته چې دلته ری سر خوړلي ته ناستې که نه ته منډه وګوره چې هغه نجي سار وتی ری چې اوسه پور ولې کور ته راغلې همورې دوه ویډیوګانې ګورم نو ورځم ورپسې دا ویډیوګانې په تنده رولوی مه هلک د سار نه وتی اوسه پورې پته ونه لګېده بس شه بزرې را پیدا کړه دا سر خوړلی دلته کېنه نه سوزیا سما خو نه دی لیدلی یاره وعلیکم السلام چوکری دی خورا شکه نه چو ګورو چې څومره مال دې راټول کړی ماشاءالله چوکری تا خو کړی نن بلا پیسې کړي دي دا والله زه کینه خورم کانکه وکه ته دې خورا شکه نه چې وګورو چې تا په لومړۍ ورځې څومره پیسې راټولې کړي دي کانکه وکه ماشاءالله تا ته په لومړۍ ورځ باندې بلا شوړه راټوله شوې ده د منډه ورشه دا چوکري خوښې کېنه جندو ته مخکې راشه که نه چې وګورو چې تا څومره توره کړې ده دا ولې ایله بیله 200 روپۍ ظالمه ته خو تېرو درو میاشتو نه په دې دنده کې ویله 200 روپۍ دې راوړې او ته وګوره که نه هغه کانکه وکه په لومړۍ ورځ راغلې او 800 روپۍ راوړې دا ټیک ته خوري کامرانی یا دی لږ پسې لټون کوه دا ټیک دی خوري او که دی د چرتم په خوراک باندې ګیر کړو که نه نو دا یو خپه خو یې ماته ده دا دواړه لاسه او دا بله خپه هم دې ماته کړه او کامرانیا دا پیسې والا ولاړ شئ دوه سه جانې پرې راوړه چې دا خېټې پلې کې غوړې کړو سریسا ولې تا خو د ځان سره نجي رانه وستو مورې خو ما به دې ټول کلي کې وکتو خو روپۍ دا مې نه کړ خو دې خبر یا چې دا سر خوړلې به چېرته تللې دا څه وایې سریسا تا به له دغه ملګرو نه تپوس کړی وو که نه هغه مې راتمړو ته به پته وي چې زما دا بچنګی چېرته تللی دی مورې ملګري څه کې ما خو به دې ټول کلي کې یو داسې کس نه دی پرېښی چې د هغه تپوس مې ته نه دی کړی خو چا ته هم دا پته نه شته دی چې هغه چېرته ورک دی یا الله ته را باندې خپل رحم وکړي او زما دا بچنګوړی په خیر خیریت سره کور ته راولي جی دا ته د دوه ورځو نه چېرته ورکي او په دې لاس دې څه چل شوی دی او دا پیسې دې څه دي په دې لاس دا خو داسې چلو چې نلته
شاب راځه چې کور ته ځو. زه دا یو وای زنیم او یو نور کسان هم دی راځي چې هغه دیم راخلاص. نور کسان هم دی ورسره نو دا به څنګه راخلاصو؟ Gina, sal de la columna.